Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kausar Technologies. I am Ubaidullah Kausar. This is session 7 of C# tutorial. In this session, we will learn what is variable, real representation of variable, variable declaration, variable initialization, scope of variables in C#, what is constant, declaration of constant. په نننۍ جلسه کې راځو پایل له variable څخه کوو. یعنی زموږ ټول فوکس یا تمرکز په وریبل باندې دی. یعنی اول راځو وریبل څه ته ویل کیږي؟ د وریبل ریل ریپرزنټیشن ته راځو. یعنی وریبل په کوم میکانیزم سره زموږ ډیټا سٹور کوي. وریبل ډیکلیریشن وایو، وریبل انیشلایزیشن وایو، د وریبل سکوپ وایو. یعنی د سکوپ په اساس زموږ سره په شارپ کې څو ډوله وریبلز موجود دي. کانسټنټ وایو، د کانسټنټ ډیکلیریشن ته راځو. یعنی څنګه موږ کولای شو کانسټنټ ډیکلیئر کړو. اوکې. A variable stores data while an application is executing. لکه څنګه چې موږ یو پروګرام لیکو هغه زموږ سره په ریم یا مین میموري کې سٹور کیږي. اوکې. نو variable موږ داسې تعریفوو. variable په هغه وخت کې زموږ ډیټا سٹور کوي کله چې زموږ اپلیکیشن د ایگزیکیوشن په حال کې وي. یعنی کله چې موږ اپلیکیشن ایگزیکیوټ کوو هغه په ریم کې وي، په هغه وخت کې کولای شي وریبل ډیټا سٹور کړي. او کله چې اپلیکیشن کلوز یا بند کړو وریبل هم نشي کولای چې زموږ سره ډیټا سٹور کړي، ځکه زموږ اپلیکیشن له ریم یا مین میموري څخه ډي الیکیټ شي، ریموو شي. نو ځکه وریبل نشي کولای چې زموږ ډیټا سٹور کړي. اوکې. In C#, as in any other programming language, variable stores value during a program execution. په C# او نورو پروګرامینګ لانګویج کې وریبل د پروګرام د ایگزیکیوشن په حالت کې ډیټا سٹور کوي. کله چې پروګرام موږ کلوز یا بند کړو وریبل نشي کولای چې ډیټا سٹور کړي، هغه ډیټا زموږ سره لاست کیږي، له منځه ځي. Variable is the basic unit of storage in C# program. د ډیټا د سٹور کولو لپاره وریبل په C# کې اساسي یونټ یا واحد دی کوم چې موږ په نوموړي کې ډیټا سٹور کوو. Note: it is necessary to declare variable before being used. کله چې موږ غواړو یو variable پروګرام کې استعمال کړو نو لومړی ضروري دا ده چې هغه ډیکلیئر کړو، وروسته کولای شو چې نوموړی variable په خپل پروګرام کې استعمال کړو. اوکې. اوس د variable real representation ته راځو. لکه څرنګه چې variable زموږ سره د ډیټا سٹور کولو لپاره استعمالیږي او ډیټا هم موږ په ریم یا مین میموري کې سٹور کوو. فور ایگزامپل نوموړی باکس فرض کوو. دا یو باکس دی، یو کانټینر دی. په دې کې موږ یو څه معلومات سٹور کوو. د ټوډے په نامه وریبل اخیستی، دا زموږ سره مین میموري ده فرض کوو یا رام دی. وریبل مو اخیستی د ټوډے په نامه او هغې ته مو والی سپارلی منډې. نو په دې ترتیب سره وریبل کولای شي چې معلومات سٹور کړي. اوکې. وریبل ډیکلیریشن. اوس راځو وریبل ډیکلیریشن وایو چې وریبل ډیکلیریشن څه ته ویل کیږي. The process of specifying of the variable name and its type is called variable declaration. variable declaration له هغه پروسس څخه عبارت دی په کوم کې چې موږ variable ته name او همدارنګه type مشخص کړو. نوموړي پروسس ته ویل کیږي variable declaration. syntax ته راځو. یعنی څنګه موږ کولای شو variable declare کړو. کله چې variable declare کول وغواړو لومړی type مشخص کوو او له هغې څخه وروسته variable ته name set کوو. او همدارنګه کله چې وغواړو په single line کې multiple variables declare کړو د هغې لپاره کاما استعمالوو. simple type مشخص کوو ورته variable name کاما variable name کاما variable name او همداسې نور. for example زموږ سره init variable type دی، marks یې name دی، float type دی، average یې name دی، char type دی، grade یې name دی. Note: if we have many variables we declare them in a single line such as init a b c. چې زموږ سره زیات variable وي او هغه په single line کې declare کړو په دې ډول کولای شو like init a b c. اوکې. بل زموږ سره variable initialization دی. The process of specifying a value to a variable at the time of declaration is known as variable initialization.
وریبل انیشلایزیشن له هغه پروسس څخه عبارت دی چې په وخت د ډیکلیریشن کې موږ وریبل ته والیو اساین کړو یا والیو ورته وسپارو. نوموړي پروسس ته ویل کېږي وریبل انیشلایزیشن. سینټاکس: کله چې وغواړو وریبل انیشلایز کړو د هغې لپاره ټایپ، نیم او د هغې څخه وروسته اساینمنت اپریټر استعمالوو او والیو ورته سپیسیفای کوو. فور ایگزامپل init marks مساوي کېږي د 200 سره. د اساینمنت اپریټر په واسطه سره کولی شو چې وریبل ته والیو وسپارو. زموږ سره سټرینګ وریبل دی د هیلو په نامه او والیو د زموږ سره هیلو ورلد. اوکې. In C# you can assign a value to variables in two ways. په C# کې کله چې موږ وغواړو وریبل ته والیو اساین کړو په دوه طریقو یا په دوه لارو کولی شو چې والیو ورته اساین کړو. یو له موږ سره static initialization دی او دوهم زموږ سره dynamic initialization دی. static initialization له هغه initialization څخه عبارت دی چې په static manner سره د assignment operator په واسطه سره direct variable ته value وسپارو. اوکې. dynamic initialization له هغه initialization څخه عبارت دی چې په run time کې variable ته value وسپارو. نوموړي initialization ته ویل کېږي dynamic initialization. په نوموړې برخه کې راځو دوه ډول انیشلایزیشن موږ لرو، یو سټاتیک بل ډاینامیک. static for example init A is equal to 10 init B is equal to 20. اوکې. د هغې څخه وروسته سمپلی پرنټ کوو console write line of A plus B. دوهم زموږ سره وو dynamic initialization. راځو له مات کلاس څخه استفاده کوو مات of square root معلوموو. نوموړی میتد زموږ سره ډبل والیو ریټرن کوي، یعنی ریټرن ټایپ یې زموږ سره ډبل دی. راځو د 14 سکویر روټ وباسو. اوکې. کله چې والیو موږ ته ریټرن کړي هغه باید موږ په ډبل وریبل کې سټور کړو. د هغې لپاره ډبل ټایپ څخه وریبل اخلو ډبل اس د اس په نامه سره او همدارنګه سمپل ایکول اپریټر لیکم او همدارنګه سمپل لیکو console dot write line of s. اوکې. زموږ سره د وریبل دوه ډول انیشلایزیشن دی، یو سټاتیک بل ډاینامیک. سټاتیک انیشلایزیشن هغه انیشلایزیشن ته ویل کېږي چې د اساینمنت اپریټر په ذریعه سره وریبل ته په ډایرکټ ډول باندې والی وسپارو، لکه A ته مو 10 سپارل یې، B ته مو 20 سپارل یې. دوهم زموږ سره ډاینامیک انیشلایزیشن دی. د هغه انیشلایزیشن څخه عبارت دی چې په رن ټایم کې وریبل ته والی وسپارو. له رن ټایم څخه هدف دا دی نوموړی میتد چې زموږ سره سکویر روټ په 14 والیو باندې عملیه یا پروسس سرته رسوي. کله چې نوموړی په 14 باندې پروسس سرته ورسوي ریزلټ زموږ سره 4 کېږي. 4 سټور کوي په رن ټایم کې په نوموړي وریبل کې، نوموړي وریبل ته یې اساین کوي. نو ځکه دې ته موږ وایو ډاینامیک انیشلایزیشن. پروګرام رن کوو. دغه زموږ سره د نوموړي پروګرام آوټپوټ. اوکې. scope of variables in C#. راځو د variable scope یا هغه ساحه وایو. The scope of variable defines the section of the code in which the variable is visible or accessible. له scope څخه زموږ هدف دا دی چې په کومه برخه د پروګرام کې زموږ variable د لاسرسي یا access وړ دی. نوموړي ته ویل کېږي scope of variable. In C# there are various types of variable scope. په C# کې موږ زیات ډولونه د variable scope په اساس لرو، لکه local variables, instance variables, class or static variables. اول زموږ سره local variables دي. local variables له هغه variables څخه عبارت دي کوم چې د میتد په داخل کې define شي. نوموړي variable ته ویل کېږي local variable. دوهم زموږ سره instance variables دي. instance variables له هغه variables څخه عبارت دي کوم چې د کلاس په داخل کې define شي. نوموړي variable ته ویل کېږي instance variable. او دریم زموږ سره class or static variables دي. class or static variables له هغه variables څخه عبارت دي کوم چې د کلاس په داخل کې د static keyword په ذریعه سره define شي.
وروسته د انسټنس او کلاس او سټاتیک وریبل توپیر ته راځم چې نوموړي یو له بل سره څه توپیر لري. اوکې، په دې برخه کې راځو. زموږ سره درې ډوله وریبل دي د سکوپ په اساس. اول زموږ سره لوکل وریبل دي. فور ایگزامپل init h نوموړي ته ویل کېږي لوکل وریبل. اوکې، لوکل وریبل هغه وریبل دی چې د میتد په داخل کې ډیفاین شي، ځکه موږ نوموړی وریبل د مین میتد په داخل کې ډیفاین کړ. دوهم زموږ سره دی انسټنس وریبل. انسټنس وریبل هغه وریبل دی چې د کلاس په داخل کې ډیفاین شي، لکه زه د نوموړي کلاس په داخل کې وریبل ډیفاین کوم. init amount is equal to 100. نوموړي ته ویل کېږي انسټنس وریبل. او بل زموږ سره static or class level variable دی. static variable هغه variable ته ویل کېږي چې د static word په ذریعه سره د کلاس په داخل کې ډیفاین شي. static init score for example دومره یوال. نوموړي زموږ سره static or class level variable دی. اوکې، راځم نوموړي variable access کوم. of local variable value. اوکې، simple لیکم ورته h. دوهم زموږ سره چې دی console.write line of instance variable دی، او هغه زموږ سره دی amount. amount چې زه کله لیکم هغه نه اکسس کیږي. کله چې وغواړو انسټنس وریبل اکسس کړو، د هغې د اکسس کولو لپاره باید لومړی له کلاس څخه آبجکټ جوړ کړو، وروسته د آبجکټ په ترو کولی شو انسټنس وریبل اکسس کړو. راځم په دې برخه کې له کلاس څخه آبجکټ جوړم. کلاس زموږ سره پروګرام دی obj is equal to new program. په آبجکټ باندې بیا وروسته خبره کوو. صرف کله چې وغواړو انسټنس وریبل اکسس کړو، د هغې لپاره له آبجکټ څخه استفاده کوو. لومړی باید آبجکټ جوړ شي. obj of amount موږ ته راکړی په نوموړي لیست کې. اوکې، راځم بل زموږ سره static variable دی. console.write line of static value. اوکې، کله چې وغواړو static variable access کړو، هغه د کلاس د نیم په ذریعه access کوو. کلاس زموږ سره پروګرام دی، program of score. اوکې، په نوموړي کې value هم ورته لیکم value. دا اوس زموږ سره درې ډوله variables. پروګرام رن کوم، هغه زموږ سره value ده. خو اوس که تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې د static او instance variable ترمنځ توپیر څه شی دی، ستاسو ځواب به دا وي کله چې وغواړو instance variable access کړو، د هغې د access کولو لپاره لومړی باید له کلاس څخه آبجکټ جوړ شي، وروسته د نوموړي آبجکټ په ذریعه سره کولی شو چې instance variable access کړو. مګر کله چې وغواړو static variable access کړو، آبجکټ جوړولو ته ضرورت نشته، کولی شو ډایرکټ د کلاس د نیم په ذریعه سره static variable access کړو. اوکې، نوموړی سیم اگزامپل دی زموږ سره. بل زموږ سره constant دی. constants are basically variables whose value cannot change. لکه څرنګه چې variable د ډیټا د سټور کولو لپاره استعمالیږي، همدارنګه constant هم موږ د ډیټا د سټور کولو لپاره استعمالوو. خو فرق یا توپیر د variable سره په دې کې دی، کله چې constant define کړو، د هغې value بیا تغییر نه کوي، مغه ثابت قیمت سټور کولی شي. In C# the keyword const is used to declare constant variables. کله چې په C# کې وغواړو constant declare کړو، د هغې لپاره له const keyword څخه استفاده کوو. Once a constant is declared, it cannot be modified or assigned a new value. کله مو چې constant یو ځل declare کړ، موږ نشو کولی چې په هغې کې changes راولو، هغه modify کړو
او یا هغې ته نوې والي وسپارو. اوکې، اوس راځو د کانسټنټ ډیکلیریشن ته. کله چې وغواړو کانسټنټ ډیکلیر کړو، اول موږ موډیفایر لیکو، د هغې څخه وروسته کانسټ کیورډ، ډیټا ټایپ، کانسټنټ ته نیم ورکوو او والي ورته اساین کوو. فور ایگزامپل public const double py. اوکې، او دغه زموږ سره والیو ده. راځم پراکټیکل اگزامپل ته. په نوموړې برخه کې نوموړی زه ریموو کوم او نوموړی هم ریموو کوم. کله چې وغواړو کانسټنټ ډیکلیر کړو، اول موډیفایر دی. فور ایگزامپل موډیفایر زموږ سره پرایویټ دی. د هغې څخه وروسته کانسټ کیورډ لیکو، ډیټا ټایپ فور ایگزامپل ډبل، او د هغې څخه وروسته په نوموړې برخه کې نیم ورکوو پای. دا چې ولې مو په لویو حروفو باندې کانسټنټ نوم ولیکو، دا د دې لپاره رول او قواعد دي چې د کانسټنټ لپاره نیم باید په لویو حروفو شي. ضروري نه ده، خو تاسو کولی شئ چې نوموړي رولز فالو کړئ. اوکې، والي ورته سپارم. دا خو زموږ سره کانسټنټ. راځو نوموړی اکسس کوو. سمپل console write line of py. اوکې، راځم پروګرام رن کوم. پروګرام زموږ سره رن شو، قیمت یې پلاس راکړ. خو کله چې وغواړو کانسټنټ ته اګین والیو سپارو، فور ایگزامپل پای از ایکوال ټو 10، موږ ته ایرر راکوي، ځکه کانسټنټ ته موږ دوباره نشو کولی چې والي وسپارو. یوازې ثابت قیمتونه کانسټنټ کولی شي چې سټور یې کړي. End of this session. Thank you.